سلامونه او درنښت ګرانیدونکو په دې ویډیو کې درته په دوه اهمو موضوعګانو باندې خبرې کوو راوټر بورډ څه شی دی او راوټر او اس څه شی دی ویلکم ټو ام ټي سی ان ای کورس د ام ټي سی ان ای په آوټلاین کې لومړنۍ خبره همدا ده چې تاسو تشریح کړئ چې راوټر او اس څه شی دی او راوټر بورډ څه شی دی صحیح ده چې اوس به انشاءالله موږ په همدې باندې دلته خبره وکړو ملګرو ډېر سمپل که درته ووایم راوټر بورډ د مایکروټیک کمپنۍ دغه هارډویر دی اکچولی د دوی په زیاتره ډیوایسونو کې چې لاندې کوم هارډویر پروت دی دې ته ویل کېږي راوټر بورډ د دې دغه هارډویر راوټر بورډ دی تاسو ګوره کتای شئ دلته ما مختلف ډیوایسونه راغستي د دوی دغه ډیوایسونو کې چې دا کوم هارډویر لګېدلی تاسو کتای شئ که نه دا د اکچولی د هارډویر ته دوی خپله مینوفیکچر کوي اوس راوټر بورډ د دوی د هارډویر دی او راوټر او اس د دوی د پاسه چې کوم د اپریټینګ سیستم چلیږي هغې ته راوټر او اس وایي چې انشاءالله اوس مو پوه کوم صحیح دغه هارډویر ته چې شوی راوټر بورډ وایي نو دا خو مو زده کړو راوټر بورډ اکچولی د مایکروټیک چې کوم په مختلفو ډیوایسونو کې دا بورډ دی د بورډ ته ویل کېږي راوټر بورډ صحیح ده خو بیا د دوی د ډیوایسونو کې مختلف قسم سیریزونه هم لري دا سیریزونه هم سره بیا ډیفرنٹ دي لکه تاسو به په سیسکو کې کار کړی که نه سیسکو کې آی اس آر او ځینې نور مختلف قسم ماډل چې دي دلته هم بیا همداسې ماډل دي ګوره مایکروټیک هارډویر از کالډ راوټر بورډ د دوی دا هارډویر خپله را جوړوي دغه ته راوټر بورډ وایي دوی د پاسه چې کوم اپریټینګ سیسټم چلیږي هلته راوټر او اس دی ملګرو دا شیان سیسکو سره پرتله کوي څه خبره نشته په سیسکو کې به سیسکو خپل اپریټینګ سیسټم لري ډیوایسونو لپاره آی او اس به ورته ویله مګر دوی خپل اپریټینګ سیسټم لري چې هغې ته راوټر او اس وایي چې اوس په هغې باندې بیا خبرې کوو صحیح ده نو که اول راشم د راوټر بورډ خو هم څه ناڅه وپېژنو چې اوس به وروسته په بیا خبرې وکړو راوټر او اس هماغه اپریټینګ سیسټم دی چې د مایکروټیک په مختلفو ډیوایسونو کې چلیږي تقریبا په ټولو ډیوایسونو کې د دوی راوټر او اس دی راوټر او اس دا تاسو چې کله یو ډیوایس اکسس کړئ دغې ته راوټر دا چې راوړو شي دا راوټر او اس دی چې څه به اوس کوی شي ملګرو یاد وساتئ تقریبا دغه انټرفیس چې د مایکروټیک دی که نه د ټولو ډیوایسونو کې سیم ټو سیم دی همدغسې څه دی که هغه د دوی هغه کوچنی ډیوایس نه والا چې 2000 افغانۍ پورې کېږي تر 15,000 افغانۍ پورې تر ټولو هغه های اینډ راوټر ته چې لاړ شي د انټرفیس سیم ټو سیم دی ښه فیچر او لایسنس سره فرق کوي چې وروسته به انشاءالله راتلونکي ویډیو کې به موږ د راوټر او اس لایسنس وایو چې موږ ته دا وښایي چې دا ډیوایس کم لایسنس لري معنا څومره فیچر او څومره کیپیبلیټي لري څومره پاورفول دی هغه بیا بېله خبره ده خو دا انټرفیس یې د ټولو سیم ټو سیم دی نو راوټر او اس اپریټینګ سیسټم دی د مایکروټیک چې په ټولو ډیوایسونو کې چلیږي مګر ځینې مایکروټیک سویچونه چې دی که نه هغه بیا د راوټر او اس په ځای سویچ او اس کاروي اس ډبلیو او اس ځینې اوسنۍ لیټسټ سویچونه چې دي د راوټر او اس په ځای سویچ او اس کاروي دغه مایکروټیک چې کوم ډیوایسونه دي ملګرو دې کې بیا سیریزونه دي مشهور سیریز چې دی هغه راوټر بورډ دی چې اکثر وخت ورسره موږ آر بي لیکو لکه تېرو ویډیوګانو کې راتلونکو ویډیوګانو کې شاید زه په دې کار وکړم ځکه دا ډېر ارزانه دی ملګرو چې تاسو پریکټس هم کوئ دغه 2,500 خوا افغانۍ پورې کېږي آر بي 750 5 پورټ لري آی تھنک ډېر سمپل دی کار په خپل کوی شي نو دغه اوس آر بي چې اوس لیکلې منه ده آر بي 4011 ماډل یا آر بي 1100 سیریز دا آر بي راوټر بورډ ډیوایسونه دي راوټر بورډ ډیوایسونو کې به دا کار دی ملګرو ښه دی چې دې سیریز کې چې دا هم راوټر وي هم سویچ وي هم فایروال وي صحیح ده ایوریثینګ وي بیا سی سی آر دی کلاود کور راوټر چې دا های اینډ راوټر دی چې ډېر ګران بیه هم دی په دې پسې بیا سی آر اس دی کلاود راوټر سویچ دی چې دا عموما سویچ غوندې کار کوي لیر 2 خو لیر 3 کیپیبلیټي هم لري ښه بیا په دې پسې سی اس اس دی چې کلاود سمارټ سویچ دی چې ما دا چې همدا سویچونه چې دي یوازینی سویچونه دي چې دا اس ډبلیو او اس کاروي معنا سویچ او اس کاروي ملګرو اوس خبره څه شوه راوټر بورډ اکچولی دا ټول هارډویر ته ویل کېږي چې د مایکروټیک ډیوایس دی بیا مې ته ویل چې مختلف قسم سیریز په دې کې شته چې راوټر بورډ یا آر بي دی سی سی آر دی سی آر اس دی سی اس اس دی خو یوه خبره سره د دوی چې کوم اپریټینګ سیسټم دی هغه راوټر او اس دی چې په ټولو ډیوایسونو کې همدا کارول کېږي مګر په ځینو سویچونو کې نه دغه د راوټر او اس هغه لومړنی انیشیل کوم حالت چې دی هغه داسې وي چې دغسې تاسو دې کې کنفیګریشن کوی شئ او ګرځېدی شئ او بیا مطلب چې په ټولو ډیوایسونو کې همدغه هوبهو راوټر او اس وي مګر بیا لایسنس فرق کوي چې راتلونکي ویډیو کې انشاءالله د راوټر او اس لایسنس څه ته ویل کېږي څنګه اخیستل کېږي په هغې بیا خبرې کوو صحیح ده دلته زه یو څو ډیوایسونو ته راځم ګوره دا آر بي 1100 سیریز دی تقریبا د 10,000 خواوشا پورې قیمت لري
دا هم ښه خوندور کار کوي 13 ګیګا بیټ فورټ لري دا پکې به د دې دغه بورډ دی فکر مو شته دلته دې چې تاسو راشئ ګوره دا خو د دې قیمت هم دې چې درته ښایي دې چې د ګوره سیریز ښایي آر بي چې لیکلی معنی چې دا راوټر بورډ سیریز دی زموږ بل کار دا دی چې دې کې راوټر او اس دی ګوره صفای لیکلي راوټر او اس دی خو لیسنس یې څو دی لیسنس د دې شپږم لیسنس دا چې لیسنس څه معنی ان شاء الله بیا به درته په راتلونکي ویډیو کې خبر کوم ګوره راوټر بورډ صحیح شو نو راوټر بورډ باندې پوه شوي دلته دا ګوره راوټر بورډ دا د استما ویل چې 250 ماډل دی نو دا تاسو کته شي 15 ایترنت پورټ دی بګي یو 2.15 یو پکې وین دی د انټرنیټ لپاره نو په دې کې کوم ورته صفای په لیکلي راوټر بورډ مایکروټیک راوټر بورډ نو سمې چې دنه پس نور خطا کېږي چې وټ دا راوټر بورډ مين ګوره اپریټینګ سیستم په دې کې کوم یو دی راوټر او اس دی پکې راوټر اپریټینګ سیستم او د راوټر لایسنس سو دی سلور مخکینی شي دی هغه لایسنس شپږ د سلور دی دا هغه نه کمزوري ډیوایس دی ځکه دلته قوت او کمزوري په د راوټر او اس څخه سیم ټو سیم راوټر او اس د پټول ډیوایسونو کې نو قوت او څه چې دی هغه بیا په لایسنس معلومیږي چې شپږم نمبر لایسنس دی سلورم دی قیمت یې موږ تقریبا $9 دی مګر چې تاسو پریکټیس کوئ دغه ډیوایس پیدا کړئ ارزانه دی 2.5 خواشه پورې کېږي 2000 پورې بس خو خوندور دی دې باندې کار کوي بل ډیوایس ته کرا شم ګور دا ال ایچ جی 5 دی تاسو به کتلې د عمل ګور تاسو چې کله انټرنیټ اخلي کنه نو کو مایکرو یوبیکوټي کمپنی به ته پاور بیم یا لایټ بیم لګای دا کمپنی والا ای وایرلس اسپینی دا سی پی ای ډیوایس دی چې کلاینټ ته موږ عموما لګاو او کتنه چې تاسو مایکروټیک کمپنی د سی کمپنی چې مایکروټیک ډیوایس خو ان تاسو ګور عموما د جالې لګای سو کو تانټینا وې دی اصلي نوم ال ایچ جی 5 دی دی ال ایچ جی 5 ته چې کوم راشم کنه دا موس راشم دلته تاسو ګورئ چې په دې کې اپریټینګ سیستم چې دی راوټر او اس دی او د دې لایسنس به سو یو دغه نم کمزور دی لایسنس نمبر 3 دی پکې او نه دی $9 قیمت لري صحیح ده دلته دا وګورئ دا بیا سی اس اس دی کلاود سمارټ سویچ مخکې تاسو ته ویل چې د دې باره کې معلومات وګورو د دې قیمت یې $9 دی د دې اپریټینګ سیستم ته وګورئ د دې اپریټینګ سیستم اس دبلیو او اس د نسبت د راوټر او اس په ځای نو په څو خبرو پوه شئ راوټر او اس راوټر او اس عموما موږ سره په ټولو ډیوایسونو کې دي مګر ځینې سوچونه دا نه کاروي دا د دې اپریټینګ سیستم دی په ټولو کې سیم ټو سیم دی لایسنس یې فرق کوي اس دبلیو اس ګوره دا په ځینې آر بي ډیوایسونو کې چې آر بي 280 کې هم دا کارول کېږي او سی اس اس کې هټول کې دا کارول کېږي نو دا اس دبلیو اس اپریټینګ سیستم دی د راوټر او اس اپریټینګ سیستم دی راوټر بورډ اکچولی دی هارډویر دی او به دی هارډویر مختلف قسم سیریز لري چې دا موضوع ان شاء الله تاسو ته بیخي کلیر شي راتلونکي ویډیو کې د راوټر او اس د لایسنس باندې خبرې کوو چې دا قوت په دې کې څنګه دی پاتې شئ